څو روماني شعرونه دي چې شپه د سپوږمۍ جام د ساقي او شوخي، شپه د سپوږمۍ جام د ساقي او شوخي، بلا مزه کړي میخواري او شوخي، او ترنګ د رباب ټپه د یار په شونډو، ترنګ د رباب ټپه د یار په شونډو، نعمت الله شي موسیقي او شوخي. مننه. ترنګ د رباب ټپه د یار په شونډو، نعمت الله شي موسیقي او شوخي، او تسپو کې تار د زلفو ذکر د قدرت د حسن، تسپو کې تار د زلفو ذکر د قدرت د حسن، څومره افضله ده شیخي او شوخي. تسبو کې تار د زلفو ذکر د قدرت د حسن، څومره افضله ده شیخي او شوخي. او دا یو شعر د باز تړالی چې مینه د قام هم کوو، مینه د جانان هم کوو، مینه د قام هم کوو، مینه د جانان هم کوو، زمونږ خو کار قام پرستی او شوخي. او دوه شعرونه نورو سیال صاحب چې شبابو او ربابو او ټپه وه نیمه شپه وه، شبابو او ربابو او ټپه وه نیمه شپه وه، ساقي و میخانه وه او پیاله وه نیمه شپه وه، شبابو او ربابو او ټپه وه نیمه شپه وه، ساقي و میخانه وه او پیاله وه نیمه شپه وه، خوږې خوږې قصې وې او پاخه پاخه لوزونه، خوږې خوږې قصې وې او پاخه پاخه لوزونه، یو خوشي شان کوټه وه او هغه وه نیمه شپه وه. او زما خواره ویښتان و او د چا ریښمینې زلفې واجد، زما خواره ویښتان و او د چا ریښمینې ګوتې، باران و بخملي غېږه توده وه نیمه شپه وه. یو وړوکی خان نظم دی سیال صاحب چې بس د ماښام تیاره چې، بس د ماښام تیاره چې شیره خوره په ښار کې نو ته رایاده شي خو، بس د ماښام تیاره چې شیره خوره په ښار کې نو ته رایاده شي خو، زه یو مزدور سړی یم تا له درتلی نه شمه، یو سګرټ ولګوم او خپل ارمان وسېږم.